خان رورا څنګه خیر دی ټیک ټاک برابرې خیر خیرات دی رورا وای کنه څه نوی تازه دی یار نوی تازه خدا دی چې زه اول السلام علیکم دی ورونو ته سلام ور لیږم ځکه چې دا زما د پاټې کسان دي او زه دا وایم زه ترې ډېر قربانېږم که نه خو بیا دا عرض کومه چې اوس چې کوم دی دا و د غلو پاټې چې د غلو دغه راټولېږي جلسه یاره د غلو جلسه او که نه نه نواز شریف وي زه به کنټینر ته خیږم او د پینډې نه به ځم لاهور ته ها خبره دا ده چې د پینډې نه به لاهور ته تللی نو لکه دا دله دا په کار وو که نه چې دله مخ تور کلی وی که نه او وروره په خره سور کلی اورې او لاهور ته لېږلی ولې دا سیاست ونه کړ دی کانټینر ته ولې وښود ته ده خو یو که نه عمران خان وایي د کانټینرو سیاست کې او زه یې نه کوم چې دی زه یې نه کوم دا ولې وښود ته نو بس اوس مجبوره شو که نه مجبوره شه که نه مونږ هم چې دی کانټینر ته دی په خپله وخیږي په خپله هم وخیږي دی نو ستا د دې جلسې په باره کې څه خیال دی چې دا به کامیاب وي که ناکام یاره عارف خان وروره دا ناکامیابه ده څنګه ناکامیابه ده هغه دې ولاړو له سره راوځیم نه خو وایي چې زه به راغونډ پاکستان رابار کړم دا دا رابار کول یې نشي هسې دې وایي نو خپله خوله دې هسې دې ستړی کوي نو په دې جلسه کې به څه مزه وي که نه یاره دې جلسه کې یاره څه مزه نشته یاره مزه په کې ځکه نشته چې دې کې به ښه خطرناکه وانه کېږي څنګه وانه به پکې کېږي او خبره دا دی دا دې دا نور خلک دي په جبونو باندې لاس کې دي وروره ولې د دې نه دیو نه به موبایل ایسته کېږي دې نه به روپۍ ایسته کېږي اورې وانه خطرناکه وانه به په دې جلسه کې کېږي او د ډاکومارانو جلسه ده وروره د ډاکومارو جلسه ده نو وانې به پکې کېږي او وانې به پکې خطرناکې کېږي دا خلک په خپله ځان راوتي دي که دا نواز شریف څه کرواړې مرواړې ورکړي دا یاره کرواړې ورکړي دي او د هغه په خولې باندې څوک پیز هم نه خوري وروره دا خبره خو دې صحیح ده نه راوځي یاره دا وزیر اعظم یې نه یم ختم کړو او کانټینر ته ختلی ځان نه دي اوس له ماشي او مچان شړي نو بس د کانټینرو سیاست ته قوي وس راوغورځوه وس یې راوغورځوه خو اوس دې د ځان نه دغه مچان او ماشي شړي یاره ملک صاحب څه سزا دې ولې خوښه کړې ده که نه رښتیا یاره زه وایم که نه دا سزا مې ولې خوښه کړې ده که نه چې جیل ته یې بوزي که نه او هغه کوټې ته نه هغه دغه ته کمرې ته نه نه باسي چې په هغه کې ډېر معاش یار لکه ستا به ته اوس هم مړه نه دی سپا زما خو ته زړه سپا سپا نه دی چې به کواس دی وروره ها نو جلات خان ملکه ستا خبره صحیح ده چې دا خلک راوتي نو وانې به پکې خامخه کېږي وانې به پکې خامخه کېږي لکه څنګه چې د هغه یوه نه وانه شوې وه او که نه نو دې نواز شریف به پکې سغلام لا کوي که نه هغه سړی دی یاره یو کار بل دی چې هغه ځان نه په خپله ډاکه مار سړی دی اورې او دی وایي
چې زو عوامو دروته ما او دی سپریم کورت ته ججانو نه لکړې دي نو ولې دغه د عوامو ججان نه دي اولې د عوامو ججان نه دي نو دې په کې وس د ځان له نورې عدالت جوړې چې خلک په زما فیصله کوي زما به فیصله کوي دا څه د مې کې د خیرات دی چې د ده فیصله به څوک کوي هسې نه چې څوک به ته بوټانو نیسي بوټان خو به ته خامخا نیسي وروره خانه توره نه تللې دی جلسې له یار داسې کار دی که نه که زه لاړم زمانې به ځان له جب والی غریبي روپۍ به هغه به رانیسته کرواړه کلي مړه دونه وانې نه کوي خو وانه به وکړي خو خطرناکه خطرناکه وانه کوي خطرناکې وانې خو کوي دا خبره دی صحیح ده او که نه او مرګری د تیاره ټول دواګانې سلام را لیږي وایي ملک صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام او کمنټس یاره ډېر په تیزۍ باندې دي او خفه کېږی مه او حمزه سعید وایي وعلیکم السلام وعلیکم السلام نو ملک صاحب ستا څه خیال دی چې دا جلسه به کامیاب وي یاره خبره دا ده که نه چې زما ذهن خو وایي چې دا به ناکامی بی اورې ناکامی به دا ده چې دې کې به خطرناکې وانې کېږي اورې روپۍ به ځان نه پټېږي موبایل به ځان نه پټېږي او سمې وانې به پکې کېږي وروره د دې امیر مقام په باره کې دې څه ونه وي جلات خان یاره هغه ځان نه په خپله غل دی غل دی که نه او غل دی او هغه خو وایي ما په شنګله کې کارونه وکړه او دا وکړه د څه کار یې کړی دا دې ما ته یو ثبوت را وښی هېڅ کار یې هم نه دی کړی پسې لګیا دی پاوا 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 اوا لګیا دی نو څه کار یې وکړ کار ده وکړ ته پته نه لګي نو خلکو ته وایي او دا یاره اورېدلې مې دي چې دا پیسې هم دې تقسیموي دلته په دې خلکو باندې یاره پیسې تسخیموي نو دا ولې دا شی کوي نو د غلا پیسې دي که نه یاره زړی پې نه خوږېږي او زړی په نه خوږېږي یاره غټې وانې کړي م غټې وانې کړي کو غټې وانې کړي دي توبه مې دي توبه او په دې خلکو باندې به روټې موټې خوري یاره خبرې ته غوږ کېده د څارو په ځای به پخره خوري وې څولې خره علال کلی دی او ستا چرګانې مې راوړې دی وې ولې دوی نه پوهېږي په خوند باندې خدای شته که یوه قپې ته وکړه سمې الټې به ورځي اورې زما په غځه ټول عمر یې خره خوړلې غا څه یې غوښې نه ده خوړلې او که د مقام خو دونه غټ شوی دی چې سم سنډاتې وتی دی هغوی زه ښکلی هلک یم هسې ښکلی هلک دی خرې به یې خوړلي دا لا ښکلی هلک یاره جلات خانه دلتې کار کوو که نه مونږ هم ځان له یو کانټینر پیدا کړو او دواړه ورته خېږو او مونږ ورته وایو چې دا غل دی او دا غل دی بس مونږ به هم پسې وخېږو کانټینر ته ده خو عمران خان ته وایي چې کانټینرونه سیاست نه کېږي دا په خپله ورختلی دی خو ستا دا سزا مې خوښه شوه چې زما دا پخرې کېنولې او نوخه به وه ځکه چې غل خو خلک په غل خو خلک په پخره باندې کېنئ ملک صاحب نو دا خو غل دی که نه خا
ولس پارٹی بدلی کی ولس پارٹی نور بکی نشتے چی بدلی کی نو چارت بدلی لکه بلا پارٹی نشتے کن آغی تم تلو دا خوچ دی پیر دوشی بکم خواب جی با خدای دې غار کو تباکی بی دین سړی دې خالق غار کو تباک لو او دا ټول خالق په غلا باندې راړه ولیدی دا مقام چې کم دې دا غټ کې مشنی سړی دې روره پختون نه دې مړ دا پختون نوم رولان مانی خو دې نه دې نو آب دا نه دې ما ها ملک صاحب ها یاره د سعودي نه پسې ډېر خلک ټلیفونونه کوي او وایي دا شیخ سلمان نه دی وایي هغه رانه نقلارېږي یاره داسې کار کوم که نه چې دا شیخ سلمان نه دی دا شیخ سلمان دا به زه علعلوم علعلوم به واورې دا به زه علعلوم او پرېږده مې نه او که نه د دې خپلو پښتنو ورونو ته پوس د خپلو پښتنو ورونو ته تپوس کوم پرېږده مې نه د دې موبایل په ذریعه باندې وله پیغام ورکړه چې خلاصېږي رانه نه څنګه چې مې نواز شریف تورې کړو داسې ته ارمون مقامه امیر مقام شیخ سلمان شیخ سلمان شیخ سلمان که ته زما نه روغ لاړې که نه نو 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 د نواز شریف په شانتې به دې توت ته تورې کوم پرېږدم دې نه او د غریبانانو ازار به دې وي او خدای به دې غرق او تباه کړي او د امریکې منې او د مسلمانانو نه منې ولې نه منې د مسلمانانو بس یاره زمونږ د دې ملک والا سره ډېر زیاتې را شروع کړی دی یاره غټ زیاتې مونږ سره کوي یاره دا بردی غمړه بس وزیر اعظم جواب ورکوي زمون وزیر اعظم په خپل غل له هغه به د بل چا څه ته پوښتنه کوي څوک غل له دا نواز شریف کنه او کنه دا په خپل ځان نه ډاکا مار دی ډاکا مار خو به تیلا په دغه کې پټ شي په بینډو کې په بینډو کې به تی پټ شي او کنه ها او اګولالی به سره څه ونه وي گلاله نه ده گلاله خودش تا کنه گلاله چه علالوم دی علالوم او به با ده چرگوٹی پسانتی پلپقی وی پلپقی او تا راسه اون غل دا کوپی سی در کدی دی او پانزوس کرول روپی در کدی دی او زمان پا لیدر پسی دی دا گل خوشن دل ولی دی او تا زان لی چی کم دی اغلای ای دا گلو پاتی سی دی اتخاط کلی خو پک پل اغلای او دا پیسې به هم ختمې شي پیسې خو به ځکه ختمېږي چې د غلا پیسې دي د غلا پیسې دي ته چې کوم دی ځان ته پښتانه وی عزت دې په روپو باندې خرڅ که تا ته ګوره او سر ته دې ګوره او خولې ته دې ګوره هغه وایي زه به او ټول پښتانه دې بدنام کړو وایي زه به اوس الیکشن ته ودرېږم د ازادو نه وایي زه به یې ګټم که دې زما نه وګټه که نه نو دای ګز او دای میدان نشی ګټلی ښه نشي ګټلی ښه نو ملک صاحب اوس خو اوټونه هم را روان دي یاره خبره دا ده که نه چې خدای دې په دې عمران خان باندې وګټلی کې د اوټونه یاره امین امین خدای پاک دې پرې وګټلی کې مونږ خو ته دا دواګانې کوو زمونږ مشر دی زمونږ مشر دی وروره خو بس نواز شریف په دې پاټۍ کې چې تا دا کمې خبرې وکړې نو دا کیسی رښتیا دي وروره چې نن به ډاکې والې نن به ډاکې والې کېږي او خطرناکې خطرناکې ډاکې به والې کېږي او تا پکې لادام وي چې خرې ودا لال کړي دي نو اخره چې په خلکو باندې وخوري بیا خو دا ډېره ناجایزه خبره ده ډېره ناجایزه خبره ده چې د غوا غوښه نه د خرو غوښه په خلکو باندې خوري بس هغه چې دله اوټ ورکوي نو بس هغوی دغه دغه کړی دغه چا لیکلی دی ښه ملکه دا راته ووایه
چې جشن آزادی مرا روانه ده ها جشن آزادی له بیا سره چرته چکر وي یاره چې کم ده ستاسو خوخو یو بس زبا چکر لګوم چکر به خامخه دیږي پیر صاحب زیته بزو نه پیر صاحب زیته بلاړ شو او بیا به داسې ځای ته لاړ شو چې هلته د نواز شریف خلاف یو تقریر هم وکړو او داسې زګي ته ځو که نه چې د نواز شریف خلاف تقریر به دا ډک شعر کوي دا ځوان یې ښه په جذبه ما ځان نه به ګونګی نه جوړوم چا ویدې یېرولی دی نو نه نه دا خدای نه ولې نه یېرېږم ده ته ګوره او یېرې ته ګوره دا راته بره دغلته چا وي وایي دباوې پې اچولې وایي ملک جلاد خان نه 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 دا دبا پونه دې په بل چا باندې واچوې په ما یې نه شي اچولې یاره داسې وي یو کس لګیا و نو چې دا یې په ما باندې د پا پونه نه شي اچولې نه شي که نه وایم نه شي که نه او چا یو پکې لا بله خبره وکړه وایي جلاد خان ملک لی پیسې ورکړي او وایي دی مسلم لیګو ته راوړي نه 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 خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي او دا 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 چې چا ویلي داسې غولخور ده غولخور نه بس زه بس دغه قیسې نه خبر شوی وم او داوجان نه ته سلامونه وایي وعلیکم السلام داوجان صاحب څنګه یې ښه یې ټیک ټاک برابر او د پی ټی آی ټول ملګري ته دواګانې وعلیکم السلام وعلیکم السلام او ډی آی جی صاحب څه وایي ډی آی جی صاحب غریب خو لا دا ټایم آنلاین نه دی هته پکې داسې سلام وکړه السلام علیکم ډی آی جی صاحب خبره دا ده چې سلام مې درولېږه ښه په مینه محبته اورې ښه په مینه محبت مې درولېږه نو به مینه محبت دې ټولو ته بس دواګانې سلام دې ټولو ته دواګانې سلامونه ورلېږم وروره ګوره د دې غل سره روغه ونه کې ګورې نه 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 غل سره زه روغه کوم وروره د وروره غل سړی په خپله مخه دې ځي په خپله لارې دې ځي که نه که نه ګوره مونږ به پاتې راولې تاسې پاتې نه راولم وروره زه څه دغه خونیم هرک منګوټی خونیم چې په بل طرف واوړم او که نه ګوره بیا پکې به مونږ خلک په یادي نه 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 تاسې د خدای ژوندي لرئ او زه به هم ژوندی یم او د دې پاټې نه نه اوړم وروره بس جلاد خان ملکه د تقریر ختمو ګرمیم ډېره ده او یاره اول تاغه نواز شریف روډونو ته راوتی دی او خدای دې سټکورې کې به دقه دغه کې کنټینر کې خدای دې دقه سټکورې کې چې بیا خلک هسې تور سکاره ویستي یاره جلاد خان داسې کار دی که نه چې تقریر ختمو ختمو ټولو ملګرو ته په شریکه دوا وکړه او سلامونه ورته وکړه ځکه چې کمنټو سمون نه جوړي الله تعالی هم کامیاب لره او الله تعالی هم ډکې منګولې کورونو ته راوله که په دوبۍ کې وی او که په سعودي کې وی او که په انګلینډ کې وی خو خبره دا ده وروره که نه زه دا یو عرض کوم چې ښه په مینه محبت را سه ودرېږئ که نه او دا وټ لاله ښه په نارې راکړي نو زه دا عرض کوم عارف خان وروره دې ورونو ته یاره خپلې پاټې والا ته څه وي او خپلې پاټې والا ته وایم چې ګوره دا سړی درنه نور خلاص نه شي ښه ځکه چې دا سړی غل ډاکو سړی دی او داسې نه چې بیخي سه ځان ورته ګورئ ګونګی جوړ نه کوي ګورئ چې درنه خلاص نه شي او جلاد خان هغه بوګس پیج هم پکې ورته وښایه دا خلک چې بوګس پیج راپه بوګس پیجونه یې په مونږ پسې جوړ کړي دي چې دا بوګس پیجونه خو خلک نه ګوري که نه بوکس پیچونه چې کم دی نو جوړ کړي که نه او هغه خلکو ته مې عرض دی چې دا بوکس پیچونه نور نه ګوري دا زمونږ جی اوریجنل پیج دی